لکه څنګه تاسو ته پته ده چې په شمالي وزیرستان کې میرعلي چې کوم بازار دی دغه په دویم نمبر باندې غټ بازار دی خو په دې کې د ضربزر نواله تر نن ورځې درسته کوم مسایل دي هغه پکې حل شوي دي لکه ته وګورې چې کوم غټه مسله ده د مونږه د ټریفیک چې کومه مسله ده ډېره غټه مسله ده ټریفیک پولیس تعینات شوی دی خو هغه صرف د چوک رسې چې کوم دی مین چوک رسې محدود دی ورسره ورسره که ته وګورې دلته کې دا چې کوم د بیوټیفیکیشن چې کومه مسله ده د نکاس چې کومه مسله ده دغه ډېر بدتر صورت حال یې اختیار کړی ده په مین روډونو کې هر قسم کچرې ولاړوي هدې سره سره که ته وګورې د میرعلي بازار چې کومه بجلی ده دا تر یوې راسې بحال شوی اندو نو د دې ټولې مسلې په حوالې سره وي د میرعلي بازار چې کوم خلک دي اوسېدین کې دې سره به خبرې اترې کوي چې دی سوی تاسو چېرته سوی ما مستر اوسېږي میرعلي بازار مسایل دي چې فسټ مسله یې دغه ده چې ټریفیک ته دویمه دغه ده چې هغه ډېره اهم ده چې موږ بجلی یوې راسې نشته غټ بازار ده او د غټ بازار بجلی نشته ده چې دا موږ ته ډېر تکلیف ته ټول بازار ته تکلیف ده و درېمه دغه ده چې نکاس هیڅ طریقه نشته چې موږ د نکاس ترې موږ د حکومت نه دغه اپیل ده چې موږ ته دغه مسایل زر تر زر یوه طریقه جوړه کړو او چې سمره زر جوړه شي دامره به موږ ته د مسایل حل شي میر مسله د بازار شه د ټریفیک تو مسله خو ډیره دي خو اول مسله غوټه د ټریفیک داغه ده چې میر ځای نه ورته پرې شي دي او کم از کم دا حکومت نه میر دا اپیل ده دا میرا بنی دا کوچه دا پولیس دا سه پدا مطلب پدا ټریفیک په ځای باندې غا کوچه دا نه دا غاډي ور سمبول شي دوله یو یو کار وو دي یا مطلب اس ور لیدو پرا چلے دي ستره دي او بلا مسله دي میر دا غو چې دي بجلی غټه مسله ده بجلی د میډر سره نشته په دې واخښه مطلب به بجلی ډیره مسله ده هم شایدا او بلا مسله دې میر دغه ده په زور دې نه کاس مسله ده چې نه کاس میر جره سم نشته دا بروم چې وشي دا روډ داس بایړي لکه یو تی کسا یو تی چی کسا داس بایړي او نو مطلب دا چې سمره نقصان دا سمره غادي دا نه دا ټول دا یو بو جوړوي دا نه کاس میر سم تنظیم نشته اجیدا تاسو د خلکو خبرې واورئ دی یقینا په شمالي وزیرستان کې ډېرې مسالې دي بیا خاص کر چې کوم میرعلي بازار دی په دې کې ډېرې غټې غټې مسالې دي د عوامو د خلکو د دېزي خلکو د حکومت نه مطالبه وکړه چې داغه چې کوم مسایل دي د ایمرجنسي بنیادو باندې حل شي ځکه چې مونږ د دې مسایل حل کولو طاقت نه لرو نو دوی د حکومت نه مطالبه وکړه چې دا مسالې د زر تر زره حل شي